قدرمنو کدونکو دا محمد علی طرف نه تاسو ته ډیر په درناوي سره سلامونه او هرکلی. څنګه چې تاسو ته پته ده چې د غنمو کار شوی دی او غنم په داسې سټیج باندې دي چې په دې باندې د مختلف بیماریانو د راتلو خطره ده. دغه بیماریانو کې د ټولو نه چې کومه خطرناکه بیماری ده یا د غنمو فصل ته ډیر نقصان ورسوي هغې ته سرخی یا رست بیماری ویلی شي. په دې ټولو اړو باندې به خبرې کوو. نن موږ سره په د غنمو په پټي کې موجود دی ډاکټر جنید صاحب. ډاکټر جنید صاحب اول خو تاسو ته هرکلی دی په خیر راغلئ. مهرباني جی. مهرباني. السلام علیکم. زما نوم مې جنید دی جی او اګریکلچر ایکسټینشن محکمې سره تعلق ساتم او هلته اګریکلچر آفیسر په طور باندې نابومان سرکل پشاور کې زما جاب دی او تو اسپیشلائزیشن مې چې کوم دی نو هغه د بوټو بیماریانو باره کې دی. نو په دې وجه باندې به نن مونږ تو تاسو سره د دې بوټو بیماریانو باره کې خبرې کوو. صحیح. خاص کر د دې غنمو د دې دې باندې چې کوم سرخی مرض راځي په دې باره کې وخت. ډاکټر صاحب د ټولو نه وړاندې زموږ زمیندارانو وروڼو ته دا ووایئ چې دا سرخی مرض یا دا رست بیماری څه ده او دا په غنمو باندې په کم موسم کې یا په کم سټیج باندې راځي؟ دا رست چې کوم دی یا سرخی مرض چې پښتو کې ورته مونږ وایو په اردو کې ورته مونږ کونګي وایو دا مرض چې کوم دی دا بیسیکلی د یو فنجای د وجې نه کیږي په پوندي چې مونږ سره وایو د هغې د وجې نه کیږي او دا په د غنمو معنی په داسې موسم کې راځي چې کله بارانونه وشي یا په هوا کې د نمی دا تناسب لږ غوندې زیات شي نو په هغه ټایم کې دا بوټي ته نقصان ورکوي لکه په بوټي معنی په هغه ټایم کې د دې اټیک راځي. ډاکټر صاحب بل دا هم ووایه زموږ د کتونکو ته چې د غنمو چې کوم دا تاسو ووایئ چې نمی زیاته شي د بارانونو موسم شي نو د غنم په بوټي په کم یو حصه باندې د دې حمله زیاته وي او د دې پیژنګلي بیا موږ څنګه کولی شو؟ بالکل جی. د دې پیژنګلي ډیره زیاته ضروری ده زمیندار سره چې دا لږ غونتې معلومات وي نو دې ډېر په اسانه باندې دا پیژندی شي. بیسیکلی دا رس چې کوم دی یا سرخی مرض چې کوم دی دا درې قسمه دی. یو چې کوم دی نو هغه د بوټي په دې زبتا اوسته یو پاڼه وخیمه لکه پرس کو دا د بوټي اوس یو پاڼه ده نو په دې ټول پاڼه باندې دې اټیک وکړي په ټول پاڼه باندې دغه شان ټول بوټي په دې باندې زیړ شي نو هغه رس ته مونږه مطلب مونږ ته لیپ رس وایو لکه ټول لیپ دغه دغه شي ټوله پاڼه زیړ شي نو هغه ته مونږه لیپ رس وایو. بل یا مونږ ته په خپل ژبه کې لکه بادامي کونګي مورته ویلی شو بادامي غونتي کلر شي دا غي کنه جی بالکل لوک هغه شان ورکی. دویم چې کوم دی دا غي قسم هغه ته مونږ وایو سٹیم رسټ هغه د بوټي چې کوم لکه زما تاسو ته یو بوټي روبا سم جی او دا پرف کو یو بوټي نه د بوټي په دې سٹیم معنی دا تنه چې کوم دا په دې معنی هغه ټیک کی او هغه ته مونږ سٹیم رسټ وایو یا ورته مونږ بلیک رسټ وایو. دا چې کوم دی دا هغه مرض دی چې کوم په مطلب 90s کې یا 80s کې د کم د وجې دلته کې دغه راغلی وو اپیډیمک راغلی وو مطلب چې زمونږ په کے پی کې په ټول پاکستان کې چې کم وبایي غونتې د دې شکل اختیار کړ او ټول غنم دې خراب کړو نو دا ادې ته مونږ سټیم رسټ وایو. دریم قسم د رس چې کوم دی نو هغه ته مونږ سټرایپ رسټ وایو یا ورته مونږ یلو رسټ وایو. هغه فرس دا مونږ سره یو پاڼه ده نو په دې پاڼه باندې بالکل داسې چې کمی لکیری دي د لکیرو په شکل کې هغه زیړوالی راشي هغه ته مونږه زیړ زیړ کرخه پنه راشي نو هغه ته مونږه بیا سټرایپ رسټ وایو. اوس بعضې زمیندار د دې په پیژنګلو کې لږ غونتې دوکه کیږي لکه د نیوټریئنټ چې کوم کمی وي لکه مونږ فرض کړو بوټي لا نایټروجن ورنه کړو دا سرې مولا ورنه کړي نو هغه کې هم زیړوالی راځي. خو په هغه زیړوالي کې او په دې زیړوالي کې فرق دا دی چې دا زیړوالي بالکل که تاسو سپینه کپڑا یا سپین کاغذ دې سره ټچ کړو دا په هغې باندې منتقل شي لکه تاسو ته ښکاري اوس تاسو ته به زه وښیم په سپین کاغذ باندې که مونږ دا راخ کو د رس دا دغه نو بالکل دا په هغې باندې خپل نښه پرېږدي او هغه د نیوټریئنټ والے چې کوم نیوټریئنټ چې کوم کمی دی نو هغه نښه نه پرېږدي خپله نو دا اوس ما یو دوه پاڼې د پټي نه دغه کړې روشو کولې په دې باندې دا تاسو بالکل کلیئر کټ کتې هم شي نو تاسو ته په دې سپین بیک ګراؤنډ باندې دا خولم شمه دا نو دا چې کوم دی دا بالکل داسې ښکاري که دا مونږ په دې سپین کاغذ باندې راخ کړو نو دا د سپین کاغذ ته منتقل کیږي. اوس زه تاسو به دا مظاهره وکړم دا زیړوالی تاسو ته ښکاري په دې کاغذ باندې که نه اوس دا زیړوالی چې کوم دی دا د رست دی که ان کیس
دا نیوٹریئنٹ شو نو دا بالکل پر کاغذ مانی نہ منتقل کی دا نو دا دا رسٹ اگا سپورز دی دا پنجائی اگا سپورز دی چا پدی مانی بالکل کلیئر کٹ خکاری کو یو زمیندار سپینی کپڑے چولی او پدا سے پٹی کی چ باغی مانی مرض راغلی پائی کہ لو ونت یو سو قدم واخلین دا اگر ٹولے کپڑے با پدی رنگ ب پراشی لک بالکل اس پن کچ سنگ زنگ لگی او رنگ زیڑ والے راضی ہم دک شان رنگ با دا گد یغ دا سرو لگی قدم گو گورو نو دا چکل منگو پدی مانی دا لاسٹ بالکل مخصوصی بالکل بالکل گت سرا ہر سسر دا لگی ددی بیمارے د خوریدو د ټول نه غټو لکه مددگار شي څنګه دی هغه د اوس هوا تاسو وینئ هوا چلی کنه نو په دی وجه باندې لکه دا د دې کنټرول بیا ډیر ګران شي چې په یو بوټی باندې دا مرض عمر شي ور سره د پاسه نه هوام چلیږي نو دا په یو پټی کې په خورولو کې لکه په ګینټو باندې ټیم پورا پٹی ڈکیدل د دینه دا مرز ټول پٹی ته خریدل چې کم دین نو دا په رز مانی ټیم نه لی بلکې بګینټو مانی په منټونو مانی ټیم لی ځکه چې د دې سپورس په هوا کې یو پیر اوچت شول او هوا پیراله ول دې ځنه داس یو لکه 15 کیلومتر پورې د دې دا سپورس وړي شي خورول شي نو زمیدار ته بزو دا وېما چې کتا سو د خپل پٹی نه یو لس پٹی لریم چرته په یو پٹی کې داسې مرز وکړو چدا موجود دے نو تاسو خپل پټی د پاره احتیاطي چکم تدابیر دی نو هغه مخ کې نه اختیار کې چې تاسو پټی ته د غران شي ځکه چې دا منټونه ګڼټو خبر دی چې تاسو پټی ته شي راځي دا سب څنګه چې تاسو د احتیاطي تدابیر خبرو کړ چې څنګه به موږ د دې مخنیوي کو اول دا چې موږ ته دا موایي چې دا بيماري زیات تر په کومو علاقو کې زیات راځي کنه دا زموږ خیبر پختونخوا په صوبه کې هر ځای کې دا راتلی شي یا یو خاص موسم د دې لپاره یو د یو علاقې خاص موسم پورې دا محدود ده دا بیماری بیسیکلی د دنیا یو ګټم د دې بیماری نه خالی نه لري دا هر ځای کې راتلی شي دا چې څنګه ما د درې قسمونه بیان کړل نو د دې درې وړو قسمونو د لپاره یو خاص قسم ٹمپریچر دے چاہ قلم دے تو اویلیبل شو چاہ ٹمپریچر دے تو قلم جوڑ شو نہ دا بیماری برازی او د دیر پارا د نمے یو تناسب دے پہوا کے لیکن زیادہ تر جو بارانو نوشی داغے نہ پس پہوا کے نمی زیادہ شی 60% 70% 80% تو رسی کہ نا جی نو د دی مطلب چې 60% نہ کل نمی زیادہ شو پہوا کے ہر سورج بیا ونو دمر دا پیور کئی ایون چې باران وریږي پاغې کې مده خوري دا وایي چې په شکال موسم کې به دا ډیره خوري بالکل په شکال موسم کې چې کله بارانونه وشول او ایون چې بارانونه شروع هم جي نو دې خوري دو چانس ډیر زیات دي ډاکټر صاحب بل دا زموږه کتن کو ته وایي احتیاطي تدابیر بدله تاسو کو چې مخنیو خو د دې نه وړاندې چې دا په کم سټیج باندې په کم حالت کې چې دا بيماري موږ په خطوګه باندې کنټرول کولې شو یا دې مخنیو کولې شو اصل کې دې داسې دا چې زمیدار خو په دې خبره باندې لکه زمیدار بیسیکلی یو سائنسدان دی هغه په خپله تجربه کوي په پټی کې چې زما 13 په پټی کې دا بیماری راغلی ده نو زه دا پیره داسې طریقه وکړم چې دا سره نه رام نشي یو پیره چې دا بیماری راغله بیا دې کنټرول کول ډیر ګران شي نو په دې وجه موږ به دې لپاره داسې تدابیر اختیارو چې دا سره نه ستا پټی کې رام نشي نو ټول نړومبې او مؤثره طریقه چې کوم ده چې موږ داسې تخمونه داسې ویرایټي وکړو چې پاغې باندې دا نه راځي دا هغه ته ریزیسټنٹ دي اغه شان ورایټی مونږ وکړو لکه مطلب سسپټیبل ورایټی چې کوم دی مونږ غو نه کړو سسپټیبل ورایټی به یو مثال در کما مونږ با 72 دا بختور 92 یو ورایټی و دا به خلکو کړل او په دې معنی چې کله دا سټیم رست راغی نو ټول په کے پی کے بلکہ پټول پاکستان کې ټول رست دغه شو نو بیا دا غینه پس یو بل ورایټی سحر 2006 رااله نو اغم ډیر خپل ورایټی دا پیداوار هم ډیر خدي په پنجاب کې اوسم داغي سوئنګ کیږي لکه هغه اوسم کړل کیږي خو د کی پی د پاره مونږ هغه نه ریکمند کوو ځکه چې د کی پی زمونږ د دې صوبې دا ماحول چې کوم دی نو دا د رست لپاره ډیر زیات سوټیبل دی د پنجاب په نسبت دلته کې ټمپریچر د پنجاب نه لږه کم دی نو د دې معنی د یلو رست راتلو د زیړ دغه چې کوم مایات کو پانی والا رست چې کوم دی هغه دغه چانس بری معنی ډیر زیات دی نو مونږه په کار دا چې هغه ورایټي وکړو چې کوم مونږ ته د زری ماهرین مونږ ته یادې لکه مطلب سحر غونته ورایټي شولا یا بختور ورایټي شولا یا داسې نور ورایټي چې په کم معنی سسپټیبل دی هغه بیماری راتلی شي چې مونږ نه کړو حاجی دا راته وایي چې ساينس هم ترقی کوي ورست ورځ نوی نوی تخمونه امراضی ورائٹیز راضی نو په دې هایبرډ ورائٹیز کې نن سبا موږ سره کوم داسې یو ورائٹی یا تخم شته چې موږ وایو چې په دې کې د دې رست د بیماری چانس ډیر زیات کم بالکل جی
داسې قسم ورایټي موږ سره شتري زمونږ زرعي ساينسدانان چې کوم دی هغه په دې معنی لګیا دي مسلسل کار کوي پیر سباق والا داسې یو څو ورایټي جوړې کړې دي لکه پیر سباق 2005 ورایټي شو موږ سره پیر سباق 2015 ورایټي موږ سره موجوده ده دغه شان 2017 کې داغي نوې نور ورایټي راغلي دي پیر سباق نوم هم دارې کنه پیر سباق 2015 هغه دې ته بالکل خو زبردست لکه مطلب ریزیسټنس شو کوي دغه شان پیر سباق 2013 خو خپل ریزیسټنس دې ته شو کړی دی دغه شان د پنجاب ورایټو کې یو څو ورایټي داسې دي لکه فیصل آباد هم د دې خلاف سناسو مدافعت دغه کوي خو د یو څو ورایټي داسې دي لکه مطلب آس ورایټي شولا یا ګلیکسی ورایټي شولا نو اوس په دې کې هغه انسر نشته رې که موږ دلته کې ګلیکسی ورایټي یو پیرا کړل و تیر دو 2015 خبره ده چې ټول فصل یې زمونږ دغه کړو نو مونږه په کارداري چې هر یو ورایټي چې موږ د زری ماهرینو د مشورې نه بغیر داسې ورایټي ونه کړو بعضې زمیندارو کور کې تخم یخي د بل کال هغه هغوی خو هغه شان دغه ورله نه کړی کنه نو پای کې دا مرض موجود وي چې څنګه ځمکې ته کوشش نو مونږ نه صرف خپل فصل پرې تباه کړو بلکې چاپېره چې کوم د نورو زمیندارانو ما خو دا په هوا باندې خورېږي کنه نو د هغوی فصل ته مونږ یو ترټ جوړ کړو نو په کار دا دي چې مونږ سره کور کې کوم دغه پروتي تخم پروتي چې مونږ د هغې لاول دلته لباټرې ته ان کیس مونږ هغه کړون چې د ریسرچ سټیشن ته یا زری ماهرین ته هغه مونږ وښیو چې بھائی تاسو له دې ټیسټ وکړئ یا مونږ ته ووایه چې بدې مانداسې بیماري خو نشته یا دا زه وکړم که وې نه کړم ڈاکٹر جنید صاحب سنگھ چتا سوئے چیئر اپ دے کہ منصر دا ورائٹی آنے دا سشتا چیغا دا دے خلاف قوت مدافعت لری زمونگا تروسا پور چکم تاسو بحیثیت یو سائنسدان اس پور سکت لی دی چیدی بیمارے نا سمر حد پور سمر پرسن نقصان کی دیشی یا شوے دے د دې بیماری نه نارملی چې لکه کم ریزیسټنٹ ورایټی دی ریزیسټنٹ ورایټی نو ټیک د پای کې خو نقصان تناسب لکه مطلب ډیر کم دی یا نشته رې خو چې کم زمونږ سسپټیبل ورایټی نو پاغې معنی نارمل چې کم نقصان کیږي هغه د 30% پوری کیږي د 30% پورې نقصان کیږي خو کچر د دې مختلف سټیجز دي که په داسې سټیج کې په دې فصل باندې دا راغی چې هغه په بوټنګ سټیج کې بوټنګ سټیج دی دا وایي دا بمبل وباسي لکه مطلب دا اوس بوټنګ سټیج دی که په دې ټایم کې په دې کې راغی نو په دې ټایم کې چونکې په بوټي کې دانه جوړیږي ملکنګ سټیج دی ته وایي نو که په دې باندې دا راغی نو دا نقصان بیا د 30% نه زیات شي دا تر 70-80% پورې تللی شي په دې کې سره نه دانم جوړ نه شي بلکې بعضې وخت کې دا 100% پورې ټول فصل موږ تباه برباد کیږي ڈاکٹر صاحب بل تپوس میں دا دے چھ یو زمیندار رور اغا نہ خبریں کے اغا دغا پ غنم پ فصل باندې دا بیماری مرالا اوس آیا پ مارکیٹ کی مونږ سره صدا سے دوائی موجود اشتا چا اغا پ اغا سپرے کی او صحدا پوری ک ٹوٹل لوی نو صحدا پوری دی بیماری مخنیوی وشی بالکل بالکل دا سے دوایان پ مارکیٹ کی موجود دی سمرم چ پپوندی کچھ دوایان دی لکه مطلب چ فنجائی خلاف کم دوایان کار کین نو اغا دوایان مونږ ٹول استعمالولی شو پدی کی مختلف قسم مینکوزپ چ پ کم دوائی کی موجود دین اغا مونږ استعمالولی شو یار دین علاوہ چ کم مونږ سره مطلب پرو کونازول دے یا پدی کے ٹیوبو کونازول دے یا پدی کے مطلب کزو برانڈ نیم اخلم برانڈ نیم خو خیر نہیں دی غسل بکار خو مطلب چې پکم کې مونږ سره مینکوزیب موجود دی پکم دوایې کې اگر دې خلاف زبردست کار کوي دغه شان یو دوایی دا مونږ سره کپنے نو ہما ته یاد نه رکھو ټیلټ یو دوایی دی چې اگر دې خلاف ډیر خوله کار کوي تیر زمیندارانو ډیر خو ریسپانس ورکړی دی دغه شان سکور یو دوایی دا غم ډیر خوله کار کوي دې خلاف دغه شان سستین یو دوایی دا غم دې خلاف ډیر خوله کار کوي یو پیکر یو دوایی دا غم دې خلاف ډیر مزیدار کار کوي او کو زمیندار نه پکار دادی چې لکه د دوایې اړو ضرورت رانی شي ځکه چې په دوایې باندې کنټرول کول د دې صحیح کنټرول نه دی ڈاکٹر جنید صاحب ساسو د وخت را کولو یو جهان مننه او بیا به هم داسې راغو ساسو نبا داسې ګټور معلومات تر لاسه کوو خپل زمیندارانو وروڼو ته رسو بالکل جی بالکل مونږ هر ټیم تابعدار یو دا زموږ ذمہواری ده چې مونږ زمیندار له داسې مشوره ورکړو چې داغي پسو نه مونږ نقصان نه پچو شکریا جی قدرمنو کتونکو تاسو د ډاکټر جنید صاحب دا معلوماتي ګټورې او د ریسرچ بیس یا د تحقیق نه ډکې خبرې واورېدي وړوکی غونته احتیاط مونږ د ډیره تباہی نه بچ کولی شو که مونږ د خپل فصل داسې په داسې توګه باندې خصمانه وکړو لکه څنګه چې مونږ د خپل بچي خصمانه کوو نو انشاءالله د نقصان سره سره مونږ به د ډیرو ستونزو نه پامان یو او د ډیرو خرچو نه به هم بچ یو په دې تمه هیله او امید سره چې زموږ زمینداران وروڼه چې هغې د غنمو کر کړی هغې به د خپلو غنمو په باقاعدګۍ سره دا غی ګوري به چکای به خصوصي خیال به ساتي او که خدای مکه داسې سو ستونزه یا بیماری راځي نو زر تر زر به زموږ د کال سنټر
0348-111-7070 باندې زمونږه هغه ماهرین چې کوم ساسو د خدمت لپاره ناستی اغینه با مشورې اخلي او دا مشورو پر وړاندې کې با د خپل کروندې خیال ساتي. د پروګرام وخت ختمیږي. خپل ورور محمد اجازه ورکړي. الله مسلم الله پامه.